پدے کل فضا کی چی ہم حسن شتہم منا رباب کدل تکیک دینو پخپل وٹنگی گی سلامون ملگرو اور افتابانی ما دا خپل فیس بک پانی نظر سر مخامخی ما دا سواد سین غاڑا دا کم دے سانگوٹا دا او ملگری را سر ولال دی دا او ملگری دا رور وادو عبد الرحمن دا غا دا رور وادو نو بس دا غینا وزگار شو روٹای خودو بیشی وانا خوڑا اینا او بس مونگ دا سین غاڑی ترالو مونگوی چکینو لگب شپو لگو او سازو سر سشیرونا دا پی غزل سندر شری نو ملگری کس خبر کئی یا سوئی نو شیر وئی احسان دا مم شیر وردی او امید سیب دا مم شیر وردی ارشاد ارشاد لکا غنم در تحجت لرما لکا غنم در تحجت لرما لکا غنم در تحجت لرما اعتبار مزے وکڑے وسیع یار زما د لاس په نخو مزه وکړي او ډیر بد سي دي خو ډیر خزه کې دی رده په مړی باندې دي زخو مزه وکړي او به ته پوسه ول سپین غاړه ورکی دی او بو په دې بتخو مزه وکړي نور رانه بګيري کې بارال سشیرونه با خپل وې مچي چې له جستا خو غوي خبره بیا خو غوي چې ستا په خوا کې یما هر ادا خوګوي د بابا مینه ډیرا بی انتها خوګوي او بیا د مور مینه خو قسم دې لا خوګوي د استادانو د لاس هر سزا خوګوي هر خبر مړا تابانه ستا خوګوي او سشیرون نور بیا بټپیو ټیک تا چې دوی په ایمان سم خندار اغسته زړه او جانان سم خندار اغسته هر وخت جاړي او تا غواړي رانه زړه په ایمان سم مخندار اغسته او ما ته هر وخت په لار کې خط غورځوي دغه تابان سم مخندار اغسته څو ټپې کو او بیا به اجازه والو ملګرو نه چې پتا د جنو می فل تو دے اے پلی ون یار دے حجرے آباد دینا لیا رزڑ صبر ول گراندی پدریا بنو کر خچارا کلی دینا او جانان زما پسر جانان دینو کزئی پریک دم د کسو ملنگ بشنا تن می دشنے نکریزی پانا باہر تازہ دنن رنگ پوینو یما او ما چرت داسی زی تبو زی چین آواز بین د خوک جانان غمونا پرون دی دور د خانیو نن با پلارو کی کوی چرت سوالونا او زما جانان نشنلی یا د باچا خان بابا پسر دیوڑم نازونا باچا خانے حلق میں یار کو سالوں میں سر خبر اس پہ دیکھو خوینا وہ چر بانگ دے پاس گلالیا خوب بیاو کے مینا و ما خام دے پاس گلالیا خوب بیاو کے مینا کسراو جنتی باچا خانی کسراو جنتی باچا خانی ممیو دسی دیونی باچا خانی واو دا تور سر دسری توپائی مختاج نہ دے آو تور سر د سری ټوپي محتاج نه دي مالک کلی پتن دی باچا واه واه واه
بس ملګرو چرته چې خادو سي آبادو سي په دې ګپ باندې خپه نشي او د خدای پامان.